ايه ده اصل هنوزيه ولعها ورطه تنجي ولعها كمان. صباح الخير يا رجل، صباح الخير يا رجل. ابدا وتشوف معاك مش هتبدا له ليه ده؟ لو سامت هيك ولا انا معانا شو هذا الناس بيها؟ من ما شاء الله شان دير دي ان شاء الله طول ما يجي. شيان يوم تور جاندر تور؟ شيان شير تور؟ وهذا تو هذا هذا شيء شيء شيء؟ كان جاها. كان جاها. قول ندي بسم الله الرحمن الرحيم كيف هو؟ دغته هو راضي دغته راضي دغته راضي دغته راضي دغته راضي نعم شاگر دا کی په سلامونی کار کی شادي چې دوی ته نن دا چې شایستا جنان ورو جماعت ورکو او دا به خورکای کوند دی واده غوا او پرل بوته نېشنل کلاي ګوش راوځه په چرک چنداني نه د کړس کارته اذان چې کلا واوري دن وړو منارو ځان وتړي پخپل هاي دا ولی ورور دا اندی پته یاد کیږي د موسی کله نه ځ نه د خدای بنده بابا صاحب دی نه د برپل دی نه یې پرې زبر مشکل بیا ما هغه ما ته کار وکړ درې نه پر رسو مې باز نه ځو ورور دا وځه په ذات نه ورور خپل خو ځکه مشکل دی کو ځکه ذات نه وسه نه شو مشکل وځ مشکل بیا تاسو مخ اخي هغه کو ځکه نه ستانو د میرویس نیکه زیارت ته رالو سلرم روزه ما د پنځمبه مبارک ورځ دی چې جمعې شپه ده والو هم دغه مبارک زاګر اصل رم روجمات وخت د مرسکلان او کندار کې به خله مرسکلان ډیر چې تور ټګور سال دی ها شهبه د لیبا ودرې یو عکس په واخو سې دی ها راسي راسي دوستانو یو عکس نیسو ابره بده بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو قدرمن دوستانو هله د جوړ وسی خوشاله وسی وختونه مو په خیر وي قدرمنو د مارچ د میاشتې هغه څومه ده د میاشت د میاشتې یوه دې کمه زه تاریخ وګورم د مارچ د میاشتې څومه ده د مارچ د میاشتې سن لاجانه ځکه چې څوارلسمه ده د مارچ د میاشتې څوارلسمه ده او پاتې سو د روژې مبارکې څلورمه ورځ ده د جمعې مبارکې شپه ده د نن ورځې روژه مات ډېر ځانګړی دی بیخي ځانګړی دی او فرمایش زیات راغلی دی دا چې فرمایش ته چا دی غوښتنه د چا ده او پاتسو روژه ماته چا له طرفه دی نو بس الله دې قبول او مقبول وګرځي الله دې بس هغه څه ورته وایي دغه میلمستیا چې زموږ لپاره یې کړې ده الله دې قبول کړي قدرمنو رزما خور چې زما خوره کړه بس هماغې د جرمني څخه یو فرمایش راته استولی دی ویل نن به سپینې غوښې ډېرې وي نن څه سره پخه فرمایش څنګه درته راغلی دی تندوري چرګ دی او فرمایش یا فرمایش فرمایش د خلجانې د خوا وو د چا سلام ورته وکړه سلام علیکم ورته ستړې مسې سلام مسې ورته کیسې یو انټي کیسې انټي ورته ټیک ټاک یې ټاک یې ورته رمضان مبارک کیسې والا جنت دې شه پیدا محمد مبارک څنګه دروشه اوتوبر وادي کا سلام روغبر خو جنت دې کړي څنګه کار دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکات سلامونه جی ټول مسافرین ته روزه دا چا فرمایش نن تیاره دا نو چې نیمې رات کې کم خلک جان رزما خور کړه رزما خور ته چې سلوار دادی سلامونه جدا پر به دغه روز خیر خاص پینې خوش دي خو زه ما جوړ ته ګور د خیر دغه ګور درو شنو دی اول د ور داس ورو چوکی دا د بخاد شاه سانه دي د کورنۍ د بجنه بسم الله الرحمن الرحیم لا دا ما دې ته تو ګورې خوش سندره دا سپین لم دي دغه لم دي اس چا خوش ته خدای دې رز ما خور خوش لا دې اس چا خوش دلم لنجي شو کیږي ګوره ملا نو روشت شي نو دا څنګه غټ بخار جوړ دی چرګ وشم راچا کا یا تا کړه غوښ راوه
چر گوشم راچه یا بسم الله دیواز دروش تا پاراوا وا بسم الله الرحمن الرحیم مالګ نور واچه ولا واس تا ګوره دارو مې داسه رومنج پر ویل یاوه وا خو پر ویل یاوه اول رومې راچه وا ګوره دا د روشته طریقې غوښتنه ډیر خلک کړي وو په ګوره شاه سان چې ما دې دغه وزو راچو کیږي او دا رومای باندې نو شخان کړه دې پیاز دا خوان نه پښ کړي دا غوښه دې نه په دا خطر سره دا رومای به داسې تواچو چې بوم دې دې کوي ژره تهران وروره بار زو زای د خیره ما دې ته دلې ما زه به دې په خېګي قدر من دوستانو اغه ځای ته چې وس وړو موټرم کښنه دی او نه پارم ډیرې دی بار داسي د موټر وس لا ټکر ټکر دی بار شد از ټکر ټکر کیږي خوراک بدلې پوخ کو یاندې شپزي بدلې پخا کو او بار به ځای ته وباسو له خیر سره شایسته ځای تاسو ته خوشی وړي تندوري چرګ پخې تندوري چرګ او روش دا نه به ځلا خو ځکی بریانی مرا پخې بریانی مرچک ډیر نه چا و سان لا جان دا غدی د غیر واچول دا مرچک ما زه دا چی شي مساله دا ورور نېشنل مساله دا نېشنل کړای گوش مساله ور اچي د زریات په اندازه یا ما به ځان ته چې مخ راشه ته و ولا زمه راځي تر څو به څه تر زه راوځم دا څه کوي بیخي کاجي بیخي چټل دی یار ولا کومار راځه په کار کوه سوند ورچې مصاله ګوره بسم الله الرحمن الرحیم تیرې مو ورچو څه خوان کوي تیر وروش مال ګروانه چې ورور تری به نه کېډی تر کوي مو دا د تریوم دا نه نوڅ سوا وا اوس بل چی شورا چې ورې ساس کدار ورور اول جوبنه ورور چې ونی بس ساس کدار به ورور انا نه غواړی اول غواړی لانه چې کدار غوښ کینې غواړی څه نو ولې ته نه بار سره دې نو تا دا وسو به ولې ورور چې ما دې ته کړه دا غوښ وڅې څه مې سوې وختیم پر ویلې څه هم وڅې کدرمنو دوستانو نن خو نو د جمعې مبارک شپه ده او پاتسو تاسو به انتظار یاست چې مینهپال صاحب به کمنټونه راته وایي خو څنګه مو خوښه ده چې په دا روژه کې سره معاف کړو او پاتسو کمنټونه مو نه درته وایم د هغې مې خوښه ده که یا تاسو خپل کمنټونه کوئ د روژې د اولې څخه شروع کمنټونه او بیا د روژې تر اخیره پورې د اختر په سر شلو کس ځای کې د ټولو کمنټونو ورته وایم باستانو بالانو نو څنګه اختر به د دې په کمنټو چیر کم ګرځېده هر ځای ته چې ځم ستاسې د یوه یوه پروګرام کمنټ به وایم هر ځای ته چې په میله ځم څه دی نو نور څنګه کوي اوس ما پروز روژه ده ستاسې م پروز روژه ده دا یوه یو رقم کمنټ کړي بل بل رقم کمنټ کړي نه تاسو د اورېدلو طاقت لرئ توان لرئ او نه زه د ویلو او هغه څه ورته وایي د جوابولو توان لرم ځکه روژه مې ده او پاتسو د روژې سم پر چا نه اچوم خو خبره داسې ده چې کمنټونه بیخي ډېر وخت غواړي دا چې زه کمنټونه شروع کړم نو زه به څنګه تږی سم وږی کېږم تږی کېږم هر رنګه حالات راباندې راځي خو انرژي دومره راپکښې نشته ځکه چې ګرده ورځ هم په کارو باندې سره اخته وم دورې وزغله دغه تور وزغله د دې سره مرسته وکړه د دې سره کومک وکړه په دا کیسو معمولو اخته وو روژه ما چیرې باسې ماول ماده یې خاصه ستر څرګنده او خاصه ماده د کوټ سیس ستر خاصه غلدان نه خاصه ماده د دې ځای خو پر کای په پر کای دا ګوره دا ولې په مالګه لري ښه مرزا کا کو عادت څنګه دی په دروژه کې ها زره پرېښه ده دواج سفر دا کم رنگ ورکه وروره دا کم رنگ ورکه وای ها رنگ شیرین ورکه بارد جړکیږي اوه واه واه واه
کدر من دوستانو دا بیخی زنگلی او غط روژه ماتی دیر پیسیم پر مصر پیشی نو چنگ کار دی تاسیم کوالی سی چی زنگلی روژه ماتو نراوسته و یار رنگ خوالی چی مخواشی در سیخ کباب سخنی ولی تر بیندی و بانجانی پر یار رنگ روژه ماتی پا دوار چشمانو پر دوار سترگ در تپخی اشپس کاکو زی در تپخو بل ملگر در تپخی در اشپس کاکو چی تاس واس اگر کمشی ورور خود داغ پیشلمیانم سپانسر که هیله ده ما والله که برای ماشان پیشلمی کردی بی تام ندی کردی چلور روژیم بی پیشلمی نیولی مازمی و بچ شل جانیت میکردی دی سبان پیشلمی زکا نو ترتیب نی سر برابر شی نی پوس ولی نو بده خاطر منی روغانی و داغ بی ما تخوان نرکی پا مریا جمانه چسا مدام شوروانی تر آسا جی خواته آه لکه تا دا سوام دا چی شی شوروا چه ولی خوگر سا کیش تری کنم دادی رنگ و گور مالگ مو ورکا رنگ مو ورکا وسه جا دادی گور حاجی رنگ و مالگ مو ورکا دا وسه بکه دا رنگ شیرین سرخته که نه سرخته سرخته که؟ زه سیدی دا اول لکه کبار سرخته که نه؟ دا رکم راولی تا ورځی په خیر کړه یا وسه په خو موږ په خوې دا ضرور موږ دا د تمه د زم په کار ځم تاسو څنګه یو راځم څنګه خبر دا روش دی په خیر اتندر کندرې چیر چې په خیر ځای ځلی وو زما په دا کنه دې تکرار وتی چې میا وا چې به څه زو خو له نه ځکه دا په خپل کله یې راو نه مې دا مګر په خپل بخار مې ورکه دا په خپل ځ بس غوشه لاندې کېدم یو دنه پیاز وراچم یو دنه رومي بل اصل څه وته ما دې شی وراچم بل اصل څه وته را په دې کې غوښه نه پوښتنه دا غوړ دې نه خو ما په خپل نه دې ورسې دا خو دا کې ور دوی به پوښتنه وکړي اوه انځ دا تر کا سم نه کاستاله یې زما ته کا خو ډېر پسته ما دې نه کاستاله دا و سانه ده ما په سی والا ده یا اصلي هغه وښتې دا کوم دا وښه مثلا نو خو په نامه روش خو هغه چې ګرد ورمه هم په شي کې هغه سره یا یو وښه هغه چې دا په کې تا به د بازار په خړه وای دا دا سی دا د پیازه سبا د پیازه را پخره سه خیر تاسو لکه چې تاسو غوښه ډیر خوښ دي ورته دوستان سبا د خیر دی اندی ور پخوم ها دوستان سبا د خیر دی اندی ور پخوم ورو ورو ګر ورځ مروجه دا وخت مرته منډی را منجو وچ کلمی دی یار بر مو مر اش پځی مر خراب دی یا یا ابل دکان تک شه دی شه بو وزه وزه شه بابا دی بابا ته سره ته مو وزه خپل مل ادوال دی شه بو مر ادوال آ جانې به څوا مو شه باسته ها یا پیسا افیسا پارک دا ته شه وتا جانې مالګه دا څو ګوري شه ولې موږ څه نسکا تلای دا به راځه په پروازه
هو ده شي كان هذا البرياني يا تاتشجي هو مستاكتي مساجيجي طول السنه الخراده ولا ده والله هو غره وشي هو وسط غوري بالا مال وغره مال جاي دري دري كتر داسك داس داسك شو غره مال جاي سماده خجاله كتر ولا جي تو خاطو غره مال جاي تر او تر مال جاي تر ودا كسا يا سماده خورن یه مول اول را او با خوشی جگه کرد برای داره کم کده سم آل با مرگه سمده که یا سمده دیر خب تروبه نی نداره روشه جو خوده سمه کرا جیزی مویدی پیدا مده وا واسه سپکه سپکه ویه وا سپکه ویه ماشالله پیدا مده دا ته پیدا دا ته بخیر دا ته بخیر پیدا مانه او دا څه پک نو خو بیا دې دا سپرکی و برتن ګرو اچول هغه سپرکی و برتن څه پام کی پنځه چې شو واجو دا نو نه څه وایلای دا می بریانی مصالحه ور واچول ا دوستانو دا بچته تو ګوري دا شکناده شکناده ګوره دا بریانی شکنا پداسکنکه نو چیش جی پداسکنکه نی وشمه چې ماته شایسته کاج روانه کی درغه ساته نه وشم داس واخله درې جوړې واخ ورور دا به کړ ځانو اول دا باندې غوړې سره کړل یعنی مثلا مې ورواچل مرچک ویل ملوغم سره کړل نو دا بل یعنی مثلا مې سره میکس کړل ور مې ورواچه ول پاکستاني اچا پرځ زنګ سره علي و پرځ زنګ سره علي پاکستاني اچا ورواچه وي و ورواکستانه چهار به شخم الله شخم جمع کده سبیه اوتوبوس داری ما منگه کسا خوران را پا خواه خبره درزو با خدا یکی نون سلام علیکم مرکز سر نمت شای از بخیر از کرد از دور اقتوا جان برای شما خیر چیده شد خدا جوی که خوش خوش علیه است بیتر نمجازه نشد جه ایش به انجه واسی خیر برای سی کپی در مد اقت خوار مشده بخیر روره تا تا یو چه اولا وای سپین گوله خوش سنگا وکن دا اقا مرونه سپین گوله شش ایدو سر نه است تا با فرمایش میان دیره اولی دی راچه با دان دا اقا مانا بیان نه از ما خور باید از ما خور که دا پار با دای گوله و دای سپین کهی با دای با دای دکان خود رو بیانه مانتر دوارش بیانه جو برنه سی بودی خواهد وکیل خانت چطور هستی؟ خوب هستی بخیر؟ چه؟ دا مله ساده ګورم دا څه څه دی مور راځي مور ځه اے دوستانو زه والله ورته ته ټینګ ولا کوم او چې خوان کې دې څنګه دا ولې بلې کوي دا ما دا ا چر کوم دا تر وا چې اورم لا بریا دې چې دا کی توار به خوراکه اج غاټه هغه کم به وکړو ا چر چې دا سا پی تر وا چی اے پیدا ما دا شه په خوایشه الا لا لا راویشه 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 اے دوستانو څنګه بریا نه ته څه وګورئ وګورئ ورته وخاندی ماشاءالله ماشاء الله دا شپه لاسوم ولا سره زار ای وو دې لاس انا دې دمو نور وشو دوستانو دی واځي دې زه ما فرقې له دې دکان ته پرې دی وای مزور جمع نو کاجی دا وښه نه کاجی روانه کینا زما کاجی روانه کینا زما دوستانو مالا ده کار مصرف شي نه ولا شه به ګولا وکړ کای په داک به چن زما خور کی ته خبرنه څنګه اسمن کای په دا اغه ورج کو ته کای چن مری خورم تخت یې شکه خونه غټه شو دا بالا دم شه وا څو د وخت ده ما یو لاس کای لاس دې کې یو کار دا غوښه د زمن منځه اچي درځي منځه غزیر منځه ا شان سام یک شیر داشتیم چند بالون؟
نور شانه تاکه ای وروره روژه ماته پنځه دقیقې پاتې چې مې ورکوه دا څه پکوي نام شاگرد او کیپ سلامونی کار کی شادی چې دوی ته نن دا چې شایسته جنان راوځي ما تورکو او دا به خورکای کوند دی واده غوا او پرین بوته دا به کوند دی خورکای په ګر کور کې واکښنی لرلې یو ته فالات پر دنیا شاینه لری نو دا واده غواړي او موږ نه به چې مرکه چیر واسته وزا وسخه ورته پیدار پیدار کوي کاناډا ته جو واسته مش تو کافر دنیا پر زو چن خلا کوئی کش پر جاگا ورو ورو یا نام انشاء الله کاکا تا پچو استا کا زوانیا تا چوا کال زار شاو دو وات سر میش کال چلا سالانی شلو وا یا سلویش تو وا دو وات سر میش کال دو سر ماشاء الله زوان دی بو سر نو ورزش مرزش سر کا کا سکا ورزش بار دان بدن یا ورزش هانت کور دغه بدن ترازا سبجنن یوانچ کا زیارت ابوز مثلا زمرج د نک زیارت ج بیا م یعنی اری ممنه اگور ای دمر یی چپسی مینا پان شو پروگرام نن د خیر سره زم میرویس د کا زیارت او د جمع مبارک شپه د څلرم روزه ما ته رسو نو دا دغه ورو لپاره بم دوای وکو ټول په دوای وکو شسته زای شسته زیارت یا لا چې بده خیر راځي د خیر سره دا خو مچل کې نه ځایېږي دا مجبور وو داس بو دی و پر فور نه ماسو کې ته کې نه زم زمادي نه مرو زم زمادي نه مرو روزه ماته باد دا ډاکټر به ونه دا ډاکټر به ونه سوړ دی هغه درو نه ځای ته درمنه دوستانو څو کاسه یو وروره دا د حساب چیز دی ماشا الله یار رسما د روژه مات وخت د مرسکلان او بکندار کې به خله مرسکلان ډیر چې تور ټګور سعال دی اټلام را دور بلاړل وروره یا څو کاسه چې پیدا چې حساب کا یا نه شل کاسه خو کیلو وروره دی یا د ازمر په موټر کې غزل دا رقم تنګ نه شم لاسکاس شوی به نه کی حساب شیب سره لاسکاس پر مرسا کلانم را سر روان جی نن ده خیر سر بس سور تو آئی صدر بس که رو شستر شما نده نده که بیخی تو گوری تو گوری دوستانو ارتو گوری ارتو گوری تو بخندی نو خورو رو تاید مانخ چند نده از کار پیدا ما ده؟ نه رو اشو ده چنگ کاری رو رو تو خود اخبا زکات مرش تو را کچی بر مچار پر آنیسو هی رو رو کسا صدقه سم پیدا ما ده؟ یو خبر تا کوم خو امر سره بده اوس روزه ده اوس به ودنم نه نو ورور د زنګونه ولند تر روان د ټلیفون دی سایلنت کړه یو نو کته ما په دې سره خبره خو پوره کرمن دستانو دا پر برښنا کوټ پول دی او د روزه ما تر وخت نو دا سره شي ګور ار یو کوشش کوي چې خپل کوټ به خپل مومنان ته وخت چې ورسیږي او دا سره شي ار یو پر دغه خوا باندې بس غلې کوټ اوبنه مرم په داسې را باندې کې یا په داسې را شکاش کې سیو بند فاتی موږ به نن دغه غټ مسیر وټاکی له خیر سره حق تاج مور ورسی میرویس خان یې کا زیارت سړک یې سام دی خود څلار شکاش سړک یې سام دی نو تر ته ور خدا داسې راشت یا نیم ساعت ها ورته غریو غراشته غری دا لو وجه برښنا کوټ کول دی ویني ها برښنا کوټ پول دی وینې اشه دا دوی کوچ څه معنا لري چې خلګې دا شي وینې سن لا دا وا هي اوسټرالي دوی څو څن پکاسو یو اشه سن په وارج کور ودان معنا ډېر شه ډېر شه
معنا شایسته خوانده وای نه که دا څه معنا لري دوستانو یوه معنا دا ده یوه معنا دی یو رسول دی معنا هره معنا ورته جوړېږي سنده دغه لږ قرار که داسې بد لګېږي دا ږغ زرینو دا غسراش دی ولکه ولکه نه نه مرګی خالي واز دا غټ مخ ونی دا غټ مخ چلتا ناس دی دا واز مرګی دی وانه راش کاش کز ماده معلوم دی و درې په بیګو سخت دل وکړه دا چې موټر مرته پیدا کیه و و دا باندې تو پورته دا چې موټر یو دانه لاج راکی کی فوس ولاس امیا چپسی ورورا دا چې موټر مرته بس پیدا کیه چې بالا بده دا چې موټر دی خدای غیبی راکی چې باندې ته بالا ګرځو رو غرزو دی خلک معلوم دی ما ته صاحب یو واخله لړمن دا رقم دې چې دا ورس کړو ولې ورته ما ترې ما ور ما ور ما سره ور مستور راځي په والله کده مخ نه ولې خپل مسکله په سلور کا سنا سې یا لړمن دا ستانو ودا ودا دا زمر د دکان شا کردان جو تګوري ورته ګوري ورته ګوره د دکان شا کردان مم دې مې وسیاسه دا وت کړي چې پر چیش باندې ناشته دا غبل مجرد برور سره دګوره ا مجرا درور سره یو ځای پر وانډا باندې ناشي اویلی دا د دکان شاګردان سلور کا سره پر یو مرسکل ناشي خیر بادار وو شروع جو کوپتا سره کټ کړی ور ولا کې پلیز دې دور ستړي ولا هغه خامہ خور ته وای تندوری چرک دی او پاته سو روش دی او بریانی ورجی دی نو ولا چر ځای پر زو سر خلاص اړ یو رب سره اس گور یا تارنگ ور کی سال لادم چرا تو ورتا دور را سیدا پر کم خواب لانا نا دی بابا سال تو پر بابا سال این زن گرو بابرو ها نا آه دان و داغ داغ را کن کردی بابا سال لجانا پر پای مالتا نکلو در زینن میرویس نیکا زیارت غوشتی و بس نو میرویس نیکا غوشتی و بس ارزونو و سار ازم داغا نیم داغا پا نیت روانیو داغا نو دو چونی آغا سور توای مشهورا و تر طول و انتیک بازا یا کسا دا دانو شاید مثلا خلق تر معلومی دو چونی دو بازی انتیک کسا دا جی گدانی مکتب خصوصی بتایا هم استاد روانکی وتلا ده دا ګردو مخنی ولې دی او پاته سو یو هم نه مال میشه دا ګردو څه مال کوا دا ګردو په نظر در کوم ما یو ته وای چت چت بوکشه یا نورو چیرې چونی اردو بازار ته راوته لول خیر سره کدر من دوستان چونی اردو بازار دلته هم د غیرشتي ګرد رواني خپل خوروته نه چونی اردو بازار آغا صاحب زیارت دی؟ آغا صاحب زیارت دی سندانی که در شبک خودون وقت ندی پاید او رو را مطور پر بانه تو برو بکت شد که وقت شد که وقت دی؟ دا خواهد دا خواهد نه ای جوڑی ملا ندر اخستی زنده با آقا جی آقا نور شکر دانو بو آقا جی دا دا پر بل بل څه کله سپارو دي شي یو ته پای پای وته ازان څه دا واخی وو وس بلل ازانو ټیم دوی بل څه را واخ راځه څه خو ولجه ما ته نه نه ما ته کړه هغه خالي نه ما ته کړه په بالا چې راته سپاله دي دوه وړه ته نه ورشه نه ما ته راشي غانو شي غانو
آقا وقتی ما توی چه توان کیه؟ وروره آقا آقا چه آقا چیز من از آن وسی داغ ود به یو پا بعد آقا از آن کیه؟ و آقا در ما آقا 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 در ما چه پا واقع هت نواخت؟ آقا تلفن بخلکیم. یه خبری که دور تکوره آقا تلفن بخلکیم. نه چون نیدی. ای مجرد دور نست چقدر سو؟ کم دی؟ نه مجرد نه پس هم مجرد نشده یا بل مجرد آغاز مجرد. مجرد نریم نه مجرد. ما کلنگی مجرد. آغاز مجرد شه. چپسی. دوستانو بخش بزیاد زیاد تکوی زکا چی ویڈیو مون داسی نیوالی دنو علی ازانی ازان شروع ازان علی جلال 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 ازانی که وقت چی دی ازانی دوڑی را باخی ازان نه وقت چی دی یا ندی ازان رو مابس خریا کمالی بسم الله الرحمن الرحيم ما ماشون وار بگیرن داوالی میشه کیلا ولایت خورده ماشون وار بگیرن آه خورم آره که من ماشون بیشتر میل کردم یه ولایت من کلی کلا تو درو بچه با شهر کیو کار میکنی چون کار دکل نه دیت بندی خاص د میرویس روختون مشه تر او تد نزولو دوستانو زولو دوستانو روز مات نو په سلویش بجې دي وو چې شپه خانه په اندار شایسته چیر بلاړه دې وره خیر بازار خیر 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 شروع نه نور خیر چان نس چې تاسو تلین وخت د مزګری مال وزل تر چار شي راستلی وو خد برابر نن ټوټه کوه مخه چې خلک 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 پروردگار ته ټول ته خیر نه ورکې سکی وندا مجه رات ورور داسه خلې صدر توه مخه شپه په کور کې څوک نه لره واده نه لره ګور سخت زغلی ورته ګور سره مجه راګام تر سپاس لور سره مجه راداج مجه ردان مله احمد دې څنګه دې چپ ځای ته
سنور سر مجرد مرد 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 ده حاجه كم مجرد يارانو يار فور الكلام دي اه ده يارانو يار مجرد بزردوش مجرد بزرد فقط بزر سنورش مجرد سيدي ده انا داري رختن بي شوای رخشواله ناس کلکی کاتیر بابا کو حال تا گوره ام مجرد تا گوره ده یارانو یار دوزار بویش څو نیم بسیج پیدا انځله جوړی را واخه شلی والا انځله ثانیه راغله شلی والا شپس چه پس چه په هر ځاستا شوربات مو تیار کړی اگر خو زه په پیر دې موټر حمزه غوي سالا برانه نه راخزه را حمزه ته نه کوونه خو نه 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 برانه را خیسان لا دا پرون برم زاته پټوینه سره جام بغان راچی ود پړو مې ګور یاران تورو و ځان بس جهان ما ګور ور ور جهان پکې بس دوغه نن مخچې دی سوند سر ټول کا نور مومنان یو لا لا کوم میره انوال اکل دي شو سات ورکی انوال ته مخم دغه نه کړتی له ځا خطا کړ ها شډ اجغه اجغه غړتی اجغه غړتی انور به سین اوس راخه ها مینا پاز ما کانګ ست ټول پاز ما لګه اجتا خبره وکای و څه کو وخن تر انوال نه ما خان نه بده ډوډۍ اوس ما خو نه بیا دان د غوش چا خوري دا چی دا روشن ته خوري غوش پرسته بده نکاسه پر مسکلان درو نه نکاسه پر مسکلان درو نه کې دا نه 4000 مې دې اې سات وا چی ستې ما ونه بیا 4000 در کې د خیره 4000 چی ستې
الان کوزر نه تر هزار مز دای وشي دا ورورا کوریزین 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 ورزنګ سره کوا ولاګه بکشتر کلاته زایس دا باګ تاس متر راځي بیس چانی دا پارنو کشتر نه مینی بالا به خار یا ایوا کمنټ پرشر ول چې زکه ګندار درس مسر اخلاص مبارزم سر ملکور دا ملیت سم بل یو به ورغل ریپلای ور کړه ولاګه خپل په موټر کې نه زایس ته ورسی خوښ پله په موټر کې دا مغرش کې نه ایست به دا خدای را ول من سپور لمن کرا خد خدای را ول خدای را ول دی خدای را ول خدای را نو چی راښه نه بلاز ما په غلطه پر دال اسوب یخ شنو یا تو خپل کار مخته نه سبا دا راښت نه کوله درز ما خو د پاره خورم اخر ګولم ده یا و چی ګولې مور کو وچ لکه وچ ګولې کو وچ وچ ګولو کار نه کی انسان دم رور سپینه مینه حال دا بره دغه سپینه خورم مرته به خانه وسنن خوش ما را وې ما سپینه مرا ډیر خوښ یې سره باشه وکوي کله موټر आवाज باندې د ګیش بیخي مجبور یې چې بیا غلو هوا پنځوایې درای ته دای راوړې سې د خیر سره مر پر به دوه دی یا زمونه دې سپیر کا شپ په څوک روانې سې زرونه به زه شپه تاسو نن پراته اچھا اچھا تاسو څنګه روانې اچھا تکا ورور موږ وځي په څنګه کار دی سالا مارکیټ دی مې وې مارکیټ دی سالا خو نو خارجي احساس لري نو په دې خاطر باندې ورور دغه نه ورچې کوی چې خارجي احساس لري ها یو وخت مخته د خارجي احساس شمه چروان ارته آزاد نه شي دا ودی چروان دی نو یو څوک دی د نسره چروان عجیب شاستانه مې وې مارکیټ دی ورته ګوري ورته وخانی ماشالله ماشالله ګرز ما پراچ کیز ما په واسه پرځه کوم دانکی مو اما بس نو ته مونږ دا غره کم چمونه کا چې په شایسته غر دي سن نه شته مې په دا غره غر چې مې مېز مو شوي نو واسه چا دي نور کرم مرته شته ما ته مزه کا پای کرا ورس لا غر پر شین خیر بعد خیر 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 خان سړی فست نه وځه ګوره او بمي وشغال کوي وځه وځه نشي ناس ولا مين ولا کا خپل د مسوار نه وکیل خان نن خوشاله دی وروره کور د مواد فرار کی ډاکټر خیر ورکی الله دی وځه خیر ورکی وروره خو الله دی وځنه لور ته چې جو ورسې جا خو د ورسې سکوټ ته ورسې دا وروره خو دی ورسې دا روغانی جلبې رو افزای لیکن اوا ورته کېده الله دی وځنه درکې الله امين نن بخي خوشاله وو خوشاله په کالو کې نه ظاهر ځاله زره جماعت لنه کو د خوشاله چې مو نه مې مالس واه واه ونی ورته کو الله دی وځنه دوی واه واه کچا دا واه واه الله دی کشتر راکې دا دا راز مټر راکې څو کا ثبت کو ان کې پاته سو کان کې تور درې سلوک درې 15 پاش کا تور زمون سره پاش کا سان لا پاته هغه اثبات هو اسمعتي وانا انا يا تا ارتاح دي دغه دي هچ کا وټر دي اي چم سي بلا زياره ترا ورش شام از امن جي منزون و کي بيرو ول منزون به کو خاص مراجعه ما تکرا اخو پیرامد و سر خان برابر کي مل بز منزون کو سر خان برابر کي دو ورا سر خان سر خان تبر امي وا مو شان ابا اسي دي تسكا من كذا كير ود المنزل كا مو شان سر خان كير ور كذا كير ايو شي مو ير چي شي اتاسی اتاسی ورا اتاسی انا نور بل مسکان نه راغلا اگر دا به سیر شون زدا تا خالی اوار کی کی خلاص کی زدا تا بند تو کلی وسترن ها دیا دا خاطر او تماشا او دلتا کورو شما اصل ما قدر منو دوستانو د میرویس نیکه زیارت ته راغلو سلرم روزه ما د پنځشنبه مبارک ورځ دی چې جمعې شپه ده غواړو هم دغه مبارک ځای کې سلرم روزه ما ته کوو
دا چا معلومات خالی اواره کې دلته منځنو کو دا ځای ورته اواره ها دا اواره نه اوله څه پیغام راځي که زموږ د ستانو مړ پر منځونه وخته راځي رس ویدا خاطر مطلب چیش که ورا چه بالا ورا چه ماشاءالله بیا ما ده لاکما و بسم الله کن یه خدک چیک بخکری دی دوستان خو نصر آوری ده سرا که ورور بخیمه وام تو وسط نوشیدم. داد وری جلسه داوری. شوی بخشی آن. حالا کشی. شاید دست. خوشحاله دی. شاید. اد علاقه خوشحاله یک کدیت. ما خسی است که یه روزی یه دیس. از ماشرا رازانو کما دی هغه چکنی ما چار مست درس د کیمریا د ما در د پلیش د ما خسنه است کی اجزه ته سوینم یس خامه ګره بلا بس روش دی پیدا ما روش نوره سیدی روش روشی روش اول جا دکی را وکشی اول جا دکی را وکشی یارا دغل نمیشه کنکای دی دا چا غاب دی زکا دیو دا رزما خور رزما خور غاب دی دا بار دی وان جا گتی دا رزما خور دا بخابی سم نرست کیزی جک سب شیر کشی ګرد جې ته واچو باندې راو کاژې خغه جې کنه ګته واچ نه زازا ور کار کا بس په ځما چې را کار ماشا الله شان ډیر دی ان شاء الله ټول مې دغه نه راځي ها ټولو دا ما ده هیڅ کو نه دي قربان څه تا به داخل کو تر وجه به څنګه به وځي کې ها پدې پروګرام درو جمعہ ته باندې ګوري دې پروګرام درو جمعہ ته خبرې ولې نه پرکه دې زخپل داسې وژن چې زه راوړم ورو ورو دا پاکستاني چار نه دی راوړی هغه ورو ورو پاکستاني چار داسې غواړي ته وګور ته پاکستاني درا چار لا څه خوان کې
ډیر وخت به خوله لیم نه تیسه ساده چالو جر اې دا ما کوي شو یا بچی نه خوري ما خوره پر دغه شسته ودا وای دا ما خوره پر دا سپین سپینه دا وا سړی یاب نه وکړ چې ودی دا ما نه دا سپنه چې لکه چې لاسې پکړه کړه دا دا جګړتي جګړت راځي نه دا دلته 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 سپنکای دې سپنکای ها دې ما ده دې دا نه دومره واړه و دوم دا غږ دې څه و او په لابد باو کوم لاس په ورته دا څه و دراره اے تاس ګر دا ورور دا اخوات را واړی بره و دا پلس پلس دا څه دا اخوات را واړی سره ښه کاوه را واړی و درې تاس درې را واړی جه خو زاسه لا واړی یو درته دا ونه دې یو څو نه ګور سم کې پس اخوات کښې نه څنګه ګلاسو کې واچو هغه غاټه ها په پیډه ورکړه زما خور ولا وو ولې ولې ګاټه زما لپاره مثلا یو څه غاټه کوته ګور مازه یا څه سي دا ګور جانم دا ما دا ګولې پر انتظار بس وسه او جرسه دا سپین کای دا څه شي دا غړي دا سپین کای کوم دی اوس ولا واچ کلا کیږي دا څنګه پسې وایي دا سکلک په ها واه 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 دا غبا خوري دا څه څه کدي دا ورنه کوي دا غلط اندې استکان خو بخیر وګول لیکنه زیدل دا غد خوري کا بسم الله الرحمن الرحیم زما خو د الکس بازار ته په وخړه دوغه تیر سپینه وخړه څنګه سو بسم الله الرحمن الرحیم دا غد خو دم دم دګه دګه ولې یاره وبما تر جوړ کړه وګوره مستر جوړه کور به دان درز ما خور دا جو تورور به زونه درته
دا یې مسته به ستا لپاره غړپ وکړم وزونه در کړي خو نو میرویس خان نیکه زیارت دی بیدا ماما دا مور شوی تا تا نه وایم بیدا وایم شل بن سادا الله امین پر شیش باندې دا پاک مال کار خلاص یالا تو خو بچنه وایم قازو څنګه سپه مور سپه کنه سپه مجرد صاحب دغه مجرد خان دغه نفال صاحب دغه تم دغه دغه دی ته ما ته خبر نه شو کوم ځای ته راغله ورو راک ما له کوم مال نن ورستا کوم پښتنه وکړه نو نس نه کز راته دا ستا په دې چې ته څونه وخت جوړ سوی دی یار از ما نه سلوار سلوار کنا کارنلر دور باش دور لات شو خبره ده په سلوار کې څو ور تر غلې وا سلوار سلوار بیا څه ادات بس سلوار ته سلوار اسه کور ودان مننه پیدا ما سره مرکا وکړه پیدا ما درور تیسه پیدا ما ده پیدا ما درور سړی مسه هم نه ګورو سړی مسه په سابقه سړی مسه شه به خیره جوړ راغې بيدونه بيداره شپه ورځ شپه خیر چې دې ته نوم اجازه کور شنه نو یان څنګه غان ته به باندې شنه مرزان ډاکټر نو یان ګرځې چې شکر دې خدمت کوم ځای ته راغله ده خیر وښته شه څنګه راغله چې شنه راغله څنګه کار دې یا رام سره نو دا ولي راغله ها دا ولي څنګه ولي راغله و راسه السلام علیکم وعلیکم السلام استاد مسلم لا پیدا محمد خان شه بخیر الله جی ژوند در کې پرواز شپه ورځ شپه خیر چې ما لپاره بده یو شایسته نات ته وایي وکیل خان له نظم زما او طبقه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ته شه ګرانو لیدونکو او ریدونکو دغه رزما خورکی ته دوا یو وکي کور ودان الله پاک څوره دا هر مرزان خدای پاک الله امين ودا سرخان ګوره دا خلک ګرځ وینه ماشاءالله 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 دا خورکی د مورکی دا ګرځ پر دغه کس د رزما خورکی د پاره دا کس د رزما خورکی د پاره څو وای وی څو اخر نه تر توای راضی لخر چې پرې د لا څو راضی ورور جان ته مو اچ ته سنا جان ته څه مسله ورډکه مورس به کنه څه نه مو ش ورته مې خري شروع نه ورو او دا کمر مې نه کول سي يوسف سي سدا دې ته څه نسمه ده نه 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 څه نه څه نه نه څه نه څه ودا به پلان نه تر توه دا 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 الله خو درځه نه تو خو اخو نه تو اس نه ومشه ته پیدا په درو سره و اس په وا واز په ډډه واز ځان چې کلا واورې دل وړو منارو ځان چې کلا واورې دل وړو منارو ځان و تړې پخپل پلا ودرجه پلا ودرجه پلا ودرجه دا مې تر ایسه ته نه دي ځان و تړې پخپل هاي د عشق په زنجیرو ځان چې کلا واورې دل وړو منارو ماشاءالله ځان چې کلا واورې دل وړو منارو ځان و تړې پخپل هاي زان و تړي پخپل هاي د عشق په زنجيرو اذان چې کلا واوري دل وړو منارو ماشاءالله ماشاءالله دا ونه قرمه استاوره راکا دا ونه قرمه استاوره دا غدي راکا درو دي اوس ما ده تک ساوه کا اوس ما ده تک ساوه کا دا څنګه کی ساوه دا کومه کی ساوه راکا هڅه کا بل کې دا غو بالا مرغور دغه مرغور دغه ځوان مینه دغه حکمت لا جان دغه دغه ځوان شي کابل کې مور سوي نو بل څه ورځ جبتا چولې بالا پټ پاتو
ستړي مه شئ ورور، ښه یاست؟ په خیر یاست؟ کله د بیدار یاست؟ جوړ جوړ یاست؟ خوش خوشحال یاست؟ دبستان دې سم که سم دي هغه بغلي بخي داسې ولاړ دي لکه مینا کا کول شل پیسه ده فکر پیزامه در ورور ستړي مه شئ برکات سه لیسه برکات ناس دغونه غرسه کله اوس دخلوار السلام علیکم سر مزه مرګرو شکر ته د سره ګډه نو ټول ارګه جواب راکې ورو نو په دې ما ته شل بيساده جواب راکې یت ما نه نه سوي الله أمين. الله أمين. بندار علیا کو کا بندار رستوران کی بندار رستوران کی چھ بندار نوش جان نوش جان نوش جان بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو دوډی نوش جان سوال پروردگار مو مل مستیا قبول او مقبول او ګرځو یک مطلع جان ته دلی موټر ته ودرې شاد زسید میرویس نیکه زیارت ته راغلو دننه دا چې هغه دروازه به باندې زیارت ته ځو ما و مجرد ورو هغه دروازه باندې ده ملنګ اخللې دي شه ملنګ اخللې شه به دوی وکه شه چې دا مجرد کا کاته واده ور پیدا شي سي دي سم دي رزما خورتم دعا کا وشه ټول مینوال ته شه راځه راځه دا نو میرویس نیکه زیارت دی دا خو نو به د ورځې ښه خوند کوي بیا به ورځ د ورځې مورته راسو کنه مخکې د ورځې مورته راغلي په نور ویډیوګانو کې چې په پلان ول تکشل کیږي پلان دلته وکړه ول تکشل کیږي ورو نه چم پلان پس دروازه کول پد نو کوم خبر دروازه ته درمه روزه ته درمه په بانه سم ها بیا نه خدای غافس نو لاس په پورته کوروره دوا خو که شپه زور الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على رسول خير خلق الورى وعلى آله وأصحابه نجوم الاهتداء اللهم احفظنا من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على الصراط يوم تزل الأقدام اللهم اغفره وارحمه وتجاوز عنه اللهم اغفره وارحمه وتجاوز عنه اللهم صل الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين امين پروردگار ته مشکلات استنجرات حال کړ پروردگار رزما خوري کی چشانو بچان چ دیغه سنا سم مشکلات لري ستونز لري مثلا هغه ورته په خیر حال کړی پروردگار د ټولو منوالو هغه کم ستونز مشکلات د اروج مبارک پر سره بس دغه سبب وګرځي دغه دعا سر د اخلاص پروردگار ته مشکلات ستونز ورته حل کړی او زموږ ستونزې مشکلات هم پروردګار حل کړې ډېر غاښو شم غاښو جماعت تم خوشاله سولې ساتي تیر سو نن به داسې وکړه دکان ته سو چای باله ته خورو چای وب جلبو یو میوه باله ته د خیر سره خورو شه نور مجلس منډار باله ته کو سي راځي نو د خیر سره دوستانو دانه چې بیا ورځ وای دغه شاوخه ګرځېدلې مو هم ښه خوان کوي شیبه ها شیبه دلې به ودرې یو عکس په واخو سي دي راسي راسي دوستانو یو عکس نیسو ا بارا به خیر سره ذل خیر سره د دفتر پر لور سي دي دا ولي نه دي دا ټوله بخي دي خاصه يو نه ها شپتي وشت خاصه راځي له خیر سره دا ما نه مشکل ته بچا کس کور ما د خیر د خطا ش شایسته یو تا ته یا یو نو وسه اکه ساخه ته پکا تام شاخه بیا پر راځي له خیر سره واس بیا په تا ګرم اچر ته سر وخانې زمو وینم څنګه خیاجی شار یو بيدار دی شر شر اول از معنا زه خپل ما ته لوم ته به خو بخیر دا دا دا
دا سکوي دا سکوي دا دایبه کدرمن دوستانو په خپل کورنۍ کې په خړک ما سی واده خړ نو دا ګرد خړک نه درته وای وای ډېر ډوډو خړک نه ورته وای خړک کاکو خړک نه ورته وای ته دا په جېب کې څه بنسوې وای خیر خو زه ورته وای ما من ګرد ته وای وای خړک خړک نه دا د وبو خړک دا ځا شي دا نامه دا نوم چا در باندې ښه شوی نوم سمجه هم سایو یا مثلا گجنگان گودگی سر ده خلاصو تکای گر پټای وټنگا والا سر ده خلاصو دا وینې ټول سر دا شونای چونای دا دا نومان ها پک پک خو نو دینوم دی یا دا نومان مثلا پر د خپل ماشومان پر کشران مې دی هغه چې وسخه ټانس دا دغه مانو مټل چونه نه دا دی ګوره دا نام خدای له څنګه سره چاغ دی پر دې په کور کې د مټینو میشي دی ازوی ته وایم ته دا چا زه وای زه د مټی زو یم او پاته سو پر دا لوی سړی دی پر نوم د نانی پرې شي چونه نه چونه نه چونه نه ازما نو مرګی دی دا ناس په د کښنی په کښنی وانی مرګی راته وای وسم دا ناز په مرګی راته وای ته په ما مت کو سب نه کور ما په روحان وای په کور کې چی شي وده وده چی شي روحان تر وسه چې واده نه دی کړی په روحان دی کوي روحان جهانگیر دغه ورسته بار هغه نو مرترسته ولې دی ولدان پر ځان شه او دغه تا د کور کې د ناز په څنا ما وای مثلا یا د کی په خبره واسه ته راځه تاسو دوه دې ناشته نکي وروځ کې جی دا بلش هیڅ تکا تا ول چی جوړ تا مې نه دی که ساده په کور کې د ناز په تکای وای شداغه د ناز نومان یو پر د خپل کشران نکستم نومان یشدی بار چې غټان سي ګوره باردار کم نه مټی چې په زوی سپشت نه کوي دا چا زوی وای د مټی تا د بکور کې د ناز چی شوای څه کوي تا وځ دی پاپان ته وای ها پاپان پاپغوان ته وای پاپغوان پاپان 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 نو خو یو غین ورک پاپغوان څه اونه پاپان وای درته وای بس تا د ناز نوم چیه ورک برای چیش ندیو سره؟ ها؟ چیه ورک برای چیش سره؟ یا غره کم نلاجه تورجان سبب شترنگو تورجان بدل تر اول و درش تشاده و چی؟ آقا یه ورکی که واقع کور نمید تو وادی که واده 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 راست تورجانه دیگ دا اره و آقا چورتا وای نو مال میشه و آقا داغ ننگو چاو تلا گوره تورجان سوسو تورجان اوغل اے پیداماده پیداماده تاسو ما خولي څه پیداماده بکور شوای وای دا پیداماده تاسو بکور کې د چی شوای په نازه پوا یا
یو خو میرمن در توای اولادونه در توای پوا ده و تا ته مثلا چې د کښنیوالي رغړ څه وای د کلی کې په کم نامه مشوره به یا سرکی د دنم سې دکو ترجانا تراز اور تا ته په دنازه په کور کې په کم نامه باندې وای ته خره ته ودا د تراز ښه نه دنازه قربان سمشه یا وڅ کې ژوند ستا قربان سم د نازه ماته وای ډېر ښایسته نوم وای پر ما یې ژده وای تورجان کنی اصلي نو خو ملاته ممه دی دی ماته تورجان دی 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 به ډېر ښایسته نوم دی کنی ته وګوره په کتاب کې لنس دی کتاب دی ماته وای وای تورجان اول م دغه مشروع دی دی ماته وای تورجان هوا کښنیان یو تورجان درته وای کښنیان شرته وای وای ته وای وای چی شي چی شي کنجاغه کنجاغه یا کنجاغه نور ته وای کندیاغه کندیاغه وا چشه کنجاغه نو دا ګور ها تا ته په کور کې شي وای ګور ما ته ټول نړۍ خبره ده ما ته په کور کې په ظلمي وای او دا نازنین چشه ظلمي نو ما ته ولاکه په دا ته ورونه په ځان نو په کنجاغه نور ته وای دا ته په کور کې خانه وای خانه خو ما ته وراره نوم دي دو دام ساور را دی په سره او ما اوس کښنه خانه ده دا وخت خانه ما خو سیدو ما غو نو خانه دي نو څه چا مو ته په کور خانه اپ صاحب څه سو اپ صاحب ته چی شي وای اپ صاحب اپ صاحب اپ صاحب ته چا ګلاله وای ګلاله وای اخ لا شم مرزه سم نه مانځي مرزه هغه څور ته لښ ته په یوه چې دا نو ما بیا پر وخت شه ژوند سي بار خو نو بیا در غټوالې پر غنم او وای څه مکتوب دی یلی مکتوب دی نو اوس په موږ ټول کې مثلا دا خوره کوي پاسه د سم پښتنه نو وکړه هغه به سن را باندې ځکه ول دغه کور نه لري نو په چیش ورته پر ډیر د افسوس ځای دی او د کور کې نامه سړی نه لري د نامه سړی نه لري چې نو ورته وای ستانو چیش دی به پلانکای پلانکای او ازي کور دغه کور برابر دغه کور برابر کې دغه په دامه د ستاپه دوستانو قربان کې څوک نشته چې دغه خور کې سره دوستي وکي واده وکي خراسه د مجرد ورور نه ځکې یو دی کاوه درېږي چپ سره په دامه د کیسه وکړه دا داسې و چې مثلا دوه ځایم بوتلی دوه ځایم بوتلی د یوه ځای کې انشاءالله سره شروع وي چې نصیب یې کله وسي یو ځای چې ورغلو هغه ځوانه وه نو په دا خطر سره چې ویل یې چې دا ځای به نه وای رسول ورسوی چې ما به شیل نور کړی وای خبره په دا کې وه چې وایي هغه مثال د اتلس کالو دی لږ کونډه وه نو هو کونډه وه نو خو هغه ځوانه وه خلک نو په ده څه شوي دي په ده خاطر نه مثال دی په وخت یې پخه ښه دی وړ دی اوس مې یو بل ځای یې انشاءالله انتخاب کړی دی یا به سبا سي یا به په سبا کې نصیب څه وي په شرط ته جه یعنی خبر کی بو سل فی صد باوری چې مثلا دا نه د علاقه کارونه د تخصیص کارونه ترجانه څنګه کیږي او دا دا مشهور په باره کې مر ولا ډیر گزیده دی خیر خونه د تو وسه بدرې زه مر څه سر د کلی جنو خیر نصیب ته به خبرې کوم چې نصیب څنګه نصیب سوی شا یو وادي کچ کور دی کلم مثلا جوړو په کم نامه درته وایل ما ته خو چکور جوړ اول د سره خزم خپل نوم محمد وجید یم مګر مور پلار په کولی راته وای په والا بخت دې غاب نه رسل لم خبر ته تکو ما په کولی نه کولی یو کولی والا د ترورا د تا کولی وای نو دنه ما د په کولی سره ته ورکړه د تا نه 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 کولی یوا دیکا یوا دیکا کولی ودی درته وای کولای ولا نه شته ګرښنی ول بس ما وګورې په کوکې راته ول کوکې سپ کولای کړه کوکې شنه دی کوکې شنه دی ولا په کوکې راته ول کوکې سپ بارب کولای کړه او سترګې ماشاالله شاستې سترګې چې سر خلاص چا به نه درته ول سترګې شاستې راته ویلې چې مام داسې ډیر راته ویلې کونځه غاغاس په سره کونځه غاغاس په سره شه ولا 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 د تا په کور کې په کولای
کولی دا تا پا کور که پا کولی بانده وای او اصلی نمجی محمد ولی ری او ستا کسا چنگه دا مثلا چو ارتا وای دا وز دلیو ادا که سات اخلاس که دایست خارج و خواست جه شهر زایز من جوان سمیجی خوزالتا خوزای کسا با چیستی؟ خدای دی بخارج کنسان که چی مالا بوز نکی جست کشنی چه که چه که نه ده پیل آر خونه وای زایم وای سوک نسره اصلا یه سوک اکشنی لرده یه سوک نسره دانه کرده بس یه وازی یه زمی ولاری بلنو شی نسره شبل سوک سو نمر کیر چی وازی یار یه کلبی کیر انشاءالله سو نزایی تا تلاله پا مرکه بنده سوای کلری خونه جیرم نصیب نری سو اینو خدا خورون وسته در تو ولی شاق خورون یعنی سوک نلاری بس سوک داشت سوک لرم داشت انجوانان مرگری لکه داشت ناس چیزی نور سوک نرم داشت خپل داشت خپل سوک نرم او غشتانه چې ډېر چې مثلا واده وکړه او ونه دا چې ونه خو نشه دې شپې داسې اصلي خو نه دا ژوند مرګري چې انسان ژوند مرګري ولې لږه کړې ژوند کاروبار څه کوي چې سابې وادي کا کاروبار خو مینو دغه د کار درمون په آبادان او په دزره او په دغه خته مې ښه دا د باده و چې میوي و دا کار مې میوي صرف و بجې پرته بجې زم شو نن دام ته پر دوه ورځې ورس نیم برته ځنی راځم والا که سودا وس وس وکنه وس ولا راز خپل ځای ته ښه و دا کار والا نور هم دغه رقم کړ نور نو ورا دا چې کړم مې نه پاس دې صرف میلو په دغه باندې مر سره خونه نو ته دې دلې راځي مر در دوای چې راځه سر خلاص ته سر نه خلاص یې نو ولې نه خلاصو منو څوک ماته دعوت وکړي دا هیڅ مشکل نه یعنی مرد تو دعوت نه دیگه کداش پر پیش سی بینی چی بایی زو دا اصلا ای بجیزو چیم نه پیش جدا دا پیش دیگه جنه پیش دیگه من مرد بایده نیچ دا خواس رو دیو بلار سی بس برای جا دا سی مرد سکاله چکر کردی خوار که برای دا رکان پی کری بلی خواس کلی دی بی چرا چی دی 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 گرد مرد پیکر پیکر پا پیکر پیکر کیه پیکر پا دیده نیچ دی واده نداری چی واده نداری بایده پیکر تا نه گوار روژه ماتون زورو لما مخصان در دوری مودی چی زب کول که خورم دتی اولما من اتو اون سوک نلری چی دد خزم اخبار داد غریبی مسکینی گلای دست را شریک کرد کردم که وقتی کنم داد داد دسر داد دسری بذار خود الله خود ما دیر زد کور دی خبل دی و انشالله کور خم داغری خبل دی کور دی خبل دی انشالله تعالا نه تو گشتن است تا تا باید چی مجبور داد رفیدا کسی باید داشت وکی مات یو کور ودان رفیدا کی کور ودان الله مهربان دي او بس ما ته کور ودان را پیدا کړی چې ما دای وزونه در کړم بم بس یو کار سم سی نو دا سی او سپنسر به در پیدا کړی چې ساده کور او ډوډۍ او دغه خدمت مزمت کیه او بس سپنسر کې به هم پاکستان نو سپنسر کې به پاکستان نو دا شو کوم ماشاله زبان سره دی د مارکیټ ورغلی هغه دا ټول سکار د کړه څو کار ده د خپل د دوه مشکار دی په شپه درشتم کړه چا په وشت کالم شم په تل سم کړه یا دا غدي ګوره تل لږ نه کې هغه څور ته وایي لږ نه کې د ترتیب سره برابر که سر خلاصو نو دا رقم یو خوشی دا غند بلانس ما سره کوشش وکړه دا ملګری ما سره کوشش وکړه بس ما دروازه خلاص کړه دروازه بنجي نو دا که چا و چې د راواسته وي خارج ته موږ په خارج کې دوستي ورسره څنګ بیا څنګه نو کچیر بیا سر بیا ځه زما ژوند ورې سمې دې زه په دا پېدم چې ژوند سمې دې مرګر ما ته و چې تا ژوند راځه سمې دې به هیڅ مشکل نه ته نو مشته په شیرنیک چې راکړه کله دا وندا ما ته راکبر په شیرنیک خو به نو زه څه دوای بار ډیر وو ښه مشته دوای کی هغه دا دوای خو نو و مړ په دوای د خو خدای دې کول مونږ کله کوم مشکل ما ته راکړه دا چې غټ ګورګ ملامت دی دا ولی ملامت شو سل په خطر ملامت شو دا ولی ورور دا اندې په تیارې کې دې دې څه کله نه ځه نه رښتیا بنده بابا صاحب دی نه د بر په دې نه هغه زما د کار درې نه پر رسو مې باز نه ځم ورور دا ځکه ذات نه ورور خپل کوزه کې مسکاله دې کوزه کې ذات نه وسه نه شو مسکاله دې
اول دوار برم سه جاخ کرد که نکش داده خرطوم مگر با شب داد دوست داشت سرای داد دوست که ولاد داد دست و مرسک از ماز مرسک کال ولی استاس مرسک خود داشت از ماز دو بار دیر خوش حالی دل است دیر دکس برای ما تو این چند جکار داد استاد تابی خبر کم کتابی خبر کار کامسو میراش خورده لی اول بام سایه خورده لی سایه دیر و کوک داری دو بار دیر اکلی ریب که مرسک کال دیگه سرای داد اکیر استاد دو نم لاس مون کم سایه داد دختر بندش دم مرسک کال دیگه بود چدالت جمعنا سرای زاین پاتی سر دغدغه چه خونه دلت خدا جوان سر میگی؟ آنها دچ دغدغه کی؟ زبی آقا سری تو داشتن تسلیموم و چکم دزما کار رسم کری. آپاری. کار. کلی وقت میل اور کرد. یهش دزما کار آچار تسم کری داغ خواری و. آقا کار مارن ولی کی؟ سری کار مارن. کار مارن. کار مارن. از آن تی سکن لری بال. دمول داغی. لاس پرسو داغ مامد ولی کا خدا خبر کی؟ کس کو از داغ مش کو از داغ کو؟ وو خدا مربانی داد دای زای بود چاک تو روش لوما. ما جو خدا از شوز کبلاری که دوباره شل کالجی خواهد راست. الله تبر. دیگه دغدغه خواهد کی مات معلوم است ما. دیگه دغدغه خواهد. وای ارزای شاله تشپا. آپاری. نه دیگه شاله تو مشبان سعی نو بیاد دلت داده ای چکو. وای کوادر جور کیا نه اسپیکر کوادر روزی مبارک واری سری جالا کوادر جور. بیار زور کوادر جور. آمین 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 ای گلاس چای. کوادر دلنا واری دلارسند دختر کوادر. مزون شبس ارزای شپا کری. و دلت شبس ترسار ترس ناسی زناسیم لیو چابو تصور کوادر لاش کیت نو سب دلت میذاری کور سات چه ریستای سر نداری الان چقدر سنجی ولو سر ولو سر نیست نیست ریستای سر نیست زور وارد شد زور باید دخیل پیل چای دست سرت شم آدم به کور کپل دکش نان سرت شدی باید داد سوی سونو خوان لری دست سرت بیام میشم اما نه شماته گلاس اوبارا باش باید داد اوبوش زمری زم دو گولی را تبرچه و اوبانه ام دوون سوک نوش باید داد اوبارا خش دل دخول داد شکر انسان هم سمت سه چیو تو ام دگلاس اوبارا کچای بر تو ابراز میل مسیا و کچ مرد استا کور جوان زدگی او گرو آوانو که چهار تو انجام داد کور سنگ دیج جوان زدگی سنگ داد مرد برا باش سعیدی دختر بنده دای مارکل رای ول مازی خود مسلم پخپل و کینور میان وانس میاس لاسونم من مسایه کار پری اوی مسایه خونه دایی مسایه دور جاس وقت از مادر خالی سوگور از مادر خالی سوگور یه داغ متشیاد کی یه بلیاد کی همسایه بر تزاس پم همسایه مرد سکالیم زمازو متریم زمازو ده خبر در سر لاسو وادی کا دوولا دولا والكم شيء مثلاً ذاك يا مراجع نيجي شلانه قور ده واي واي مثلاً غصور تواي واي تسوق جسمه كاره سامي ده غش شيء زاغة توركم خو كار بمثلاً بربديكار برابر كيو مش ده دس خيري شيء نقوله بس ده دس خيوة ده أكو خبر قوار ده شو ولا والدواء بدرته نو ده ده خوار كيد دواء بيش مش تقول سيش ده ويني قور بارش خواري کورتا چوبلارس خالی جوالو تا گوری یه آنو داد دخو دخو جوان جلو واس داغ را کندی نو کوره درلو دی کوره جلو واسه کور خراب سو سر دخلاسو نو داد داد تلجاب سوز داریجی پاگلور بیلش تو بیاد خرابی پخپلو مثلاً دوستان کریبان چی سوکش نخ نور سر کی سوکش تنه من دیکی پاگل بیلش آب خرابی نو بالاست سادر تو امروز دزلسپی خواهد چی داد کور جورسی تپی کرو که چون دسواب دی من کاری از سوک به نور جوری ریش خم با پوی یا مش دوا بی در تکو کوشش تر سر کو ام کاری در سر کو چی کور چی جورسی داغسی مثلاً یه سوک استا چه اگه هم مثلاً داستا پر حال بندی مثلاً ایتیمان رو سرای یا کندی یا بل سوکی سر خلاصو یا دلی یا بل زای یا دیواد سب بهاری او غم غواری چی جوندی جورسی تم غواری چی جوندی جورسو پم آبایش که جمهوری ادب پشتانه دو مسلمان هنگش نو جوان دیر جلو مشت دوایی که مشت دیگه چه نخواهد سبا خیر بر جماعت بانجی راستی دخیره بر بده دزای ویبینی دده کور جوان بویبینی دده کور جوان سر کم دی
تاله ته کور دي چراسي بار به ګره درک ما ژوند حالات پر ژوند حالات وو د حالات ګره در معلوم سي چې د ته څنګه ژوند دي د څنګه په دغه دامن په دامن ک په د بادام په دي مثلا د بل ته چې بيشي ور کړی چې دغه چې څوب بنج کړی د لسلک لسلک پاکستانی کال ده دا څو درکې بیا مثلا تا ته نو معلوم نه شي څو وخت څو درکې چې زه ورسم حضور ته شو نو څه پیسې راکبه لاغه بس ما پیسې راک ما ځای حساب څو پیسې درکې جوړې ځای گای 5000 نیو واخ گای 1000 نیو واخ مغوانی نو په جستا گزاره کیر کو ما گزاره خو نو دغه د خونن می درسه سر روزه مات وکړي ما شام روزه مات د بل سره کومې دې درګه به درګاش باندې دا اسې ژوند مې دی وکه ودا اس کنه په دې رقم خبر نو ما څه مصرف نه کیږي نو مصرف ما څه الله دې ورور د مبارک روزه پر سرکار در سم کا امين برحمت خیر رحمت الله ما کار خیر اسنکه زبر اخر تمام نه لري او هیڅ خلاصیت بنه لري لکه دوا دوا بشک د اخرت فائدہ به نه لري اخرت فائدہ شه د دوه نه لې شي د هر شي زپای او بشک تا چول ما ورز مور کری باندې زما خور کی ده شپنزله شل کاری د اولاد د واده کیری چې خونی ته ولاړ شي زما د کورس په مینه ستاب ولاړ شي و جوالو ته ولاړ شي خواوند جستا بیا ولاره ده ډیر افسوس راته په ما راغلی از مور خورکی ژوند مایل لري د یو بیچاره دار کنج کوړ دلار دیوالونی اکور ولا نه نس هغه بیا ولاره ده ډیر زور ولا افسوس یو بیا ولاره ژوند یو چې د کور سړي خراب ډیر زور الله دې کوړ در جوړ الله اوس امين الله دې جنت تک الله دې وزونه در کې د خیر سره مشکل نست وروره دروازه کرا کرا تړي وروره ایوا دې کا دا یو د ام دوا د ام درې د ام څلور د ام پنځه د ام شپږ د ام اووه د ام اته د ام نه د ام لس ستا د کور سودا مثلا څه څه شیدو دې ته چې اړتیا درلوده وړو غړو د شان ته هغه ماپشن پراس وو کنه وو پراس والا دې وزونه ورکې الله دې دنیا و آخرت سره کې الله دې جنتونه ورکې الله جان مشکل راسه امين هغه شان خو درو ورسه هغه ورسه الله دې وزونه تشکر د لور دې د شیدې څو نمبر بسیر ان شاء الله درې میاشتې سلور میاشتې ان شاء الله بسیر دغه مرور واخلسته بچان تا ول څه بسوي دې کو وخت کې وخت دې دانې دې رښتې دې دانې کس وخت دې ډاکټر ودا شته جنې دې ویل چې به ولې دې مغه دې لړې پیسې به مصرف کړي جوړ کړي نه دې یا جوړ سوي نه جوړ سوي نه دغه لزر افغاني تورجان ورور د خور حساب کا د مور شي دغه اسمن سپیدل زو دغه ځوان سوي نه یو د وا د درې د څلور د پنځه د شپږ د اووه د اته د نه د لس لزر افغاني سوي د به د بچانو د پاره د دواو د پاره به د نیمې کې نیمې برابرخه د کور مصرفه کې د کور مصرفه د لړی شی پرانی د لړی دم پروانه کې ما ز خپل بچان جو دوا غوته د بچان د پاره دوا ده بس الله دې وزن ورکړي الله دې دنیا او آخرت څنګه الله دې اجتون پر کې الله دې زړه الله دې دغه دنیا په شاو ور دغه دنیا په شاو ور وي خیر سه بلا جب کار سره دونه مرسته کومک وکړه الله دې بلا جب تک دا الله دې طرف بس دغه خراب چب کومک دغه به وکړه وروره او فاتسو د خو د بچان دوا په کسینی سبا یا بل سبا د خیر سره ګل محمد بختیار زما ژغوري هغه ان شاء الله تعالی زموږ رور دی ملګری مدي پغه به سو بیا ریډي داکه کې خپل خواري بکاجه ګوره مواد خوراکي در ورسېدل لور شي دې بسکوټ دادی ورسېدل وړو غوډي دا در ورسېدل د لور یا د اولادو د دوا پیسې دای در ورسېدل یو د ریډي د پاته د سر خلاصو ریډي سبا بل سبا د خیر سره به در کوم سید وروره پر ډاکټر خپل کاروبار کو دا ته خوشاله صحیح دی دغه خوشاله ژوند ورک امين دغه لزر افغاني شي دی دا بس زما مرکی ستا لپاره مثلا راکړلې الله دې صدقه قبول کړي او پاته سو اغاز شالیا کې وسیږي د کیس خان مرکی ده کیس خان چې دی ټکر کړی دی دا درې ورځې کې یعنی مثلا دا درې کال چې سخت مریض دی نو پروردگار دی اجل شفا ورته ورکړي یا بچدار یا بچدار سر خلاص د مرسیکل د ټکر لامل خوشوي دی نو بس دعا ورته کو چې الله هغه بچي شفا ورکړي الله دې روغ صحت ورکړي الله دې جوړ کړي الله دې دغه دنیا په شاور ورکړي مشت چې دا ټول زموږ ملګری دي د دې منفال شو هغه صورت وايي کارمندان ملګری دي نو په مشکې دا یو
څنګه سستون زلري نو فدی خاطر باندې مهم دا بس واسطوانو او همدا سي ریزما خوري کې تدوي کاغه هم چچانو بچانې جي هغه مشکلات لر ټول مسلمانان ستونزې مشکلات لرو بس الله دې مو دغه د په خاطر چې دوی ماته ملونه کې زنه خوشال چې دا ول څه زبد زله د اخلاص دوا تر ته کوم نپال سیب ته می کار جوړ کده واده نو د دغه دوا په خاطر باندې زه کوشش کوم چې هر ځای یو دوستی زار پیدا کوم څنګه اونو بیا به اوریجنال دواره ته کوم بار نه ځکه به دواره پته خو هر مسلمان ته مسلمان هر وخت ته ته فوق العاده دواي الله جنته هم دوم را و د نن ورځې شو هله د چی د پروګرام مو د خوشي وړ ګرځېدلې وي شایسته من مستیا او شایسته روزه ماتو د جمع مبارک شپه د سلرمه روزه د مارچ 13 نیټه ده نو پرالام وسپاره پرالام سپارو هر ځای چې اس خوشاله وسی آباد وسی سر لوړی وسی السلام علیکم و رحمت الله و برکات الله دې تاسو ته وزونه علیکم.